باجوړ کې 14 شوه د اف سی یو اسکر پکې وژل شوای. د خیبر پختونخوا په قبایلی زوله باجوړ کې 14 شوه د پولیس چارواکو په وینا په 14 کې د اف سی یا ملیشیا ځواک وسکر وژل شوای او بل ژوبل شوای دی. د باجوړ زوله د پولیسو مشر عبدالسماد بی و ای ډی وسره په شریک کړي خبر کې ویلي، نن د سه‌شنبه په ورځ د ښار د یوسف آباد پولیس تڼې په علاقه کې د باجوړ سکواټ د بم ډسپوزل سکوار په 14 کې په نښه شوی دی. هغه ویلي بم چې د وړاندې ښودل شوی و په 14 کې د اف سي ځواک یو عسکر مجاهد وژل شوی او عبدالله ژوبل شوی دی. په بیان کې ویل شوي د پیښې وروسته پولیسو او اف سي په علاقه کې د لټون عملیات پیل کړي دي. په سمدستي ډول د دې پیښې ذمهواري چا نه ده منلې. په باجوړ کې دا 14 په 10 سال کې شوې چې په وروستیو کې د غلطه د امن دپاره احتجاجي پرلت شوی و. په یاد پرلت کې شامل د عمومي نیشنل ګوند سره تعلق لرونکی مولانا خانزیب وایي دوی د 19 اګست نه تر 26 اګست پورې یوازې د امن دپاره پرلت وکړو او بیا د پرلت سره د باجوړ ځایي انتظامي او مرکزي او صوبایي وزیرانو مذاکرات وکړو او دوی ته د امن په ځای کولو او د باجوړ د افغانستان سره د تجارت د لارو خلاصولو په اړه باور ورکړی و. خو نن بیا په باجوړ کې 14 وشوه. ویو ای ډیوا سره په خبرو کې نوموړی ویل د نننۍ پیښې سره به په خلکو کې بیا اندېښنې راپورته شي او هغه حکومتي مشران چې پرلته یې د امن باور ورکړی و د هغو ذمهورۍ نورې سیوه کیږي چې د امن دپاره کړې ژمنې پوره کړي. هغه وخت د پرلت پر مهال د باجوړ ډیپټي کمشنر پهاد وزیر ویو ای ډیوا ته ویلي وو تاسو باید د نورو برخو او په ځانګړې ډول د قبایلي ظلم مقابله کې په باجوړ کې ډېر امن دی او زیاته یې کړې بعد ځایي انتظامیه او امنیت په ځای کوونکي ادارې لګیا دي خپله دنده ترسره کوي چې په سیمه کې پوره امن په ځای وي. درنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه.